داكم الله دي نكي هيو كله بهم جاتا كنزل لكم هو خبركم ما فالو ككنا بليز بالكل دي فالو بدي شي قاسم خلق دلتا خلق بيسو غتل ولا راضي دلتا بل سلقونا راضي بالكل والي نتاش طول فالو كوما كما سكن زنيش سيبنا دا يو جيمو غتا منو بيات داس خوش گتا سو اغا دبل تو چاکو غيم پريخو اسر مرا خورشتا يا الله خدي مين دوري كم ده انا خدت وري جرمي ده اغور زما دي سي عدد تي گنا تا سو چما د سوم رم کمنٹ نو کوئی نو شکر الحمدللہ ټول تر زجه زما تقریبا میاش پور کیږي چې زرا غلی ما الحمدللہ ټول ما ته خپل خبرې لیکلې دي او د سی یو چم د سی خبره نه لیکلې کنه او دا سکار دي چې زما ته هر انسان ته زه احترام لرم د هر چا عزت کوم هغه که د هر چا خپل هر څنګه کریکټر وي د هر چا څنګه خوې خصلت وي کنه خو زه ټولو ته عزت کوم ځکه چې زما ټول عزت کوي او نور چې کوم دی نو د خپل کریکټر خبره د چا څنګه د چا څنګه نو هغې کې زما هېڅ کار هم چې یو انسان ما ته مخامخ ناسي زما عزت کوي زه د هغه ډېر احترام کوم عزت یې کوم او نور د هر انسان خپل عمل دی خپل قبر دی مننه خوشاله اوسه ملګرو پینځه ګلونه راولېږي دا کلندر دی سما دا پینځه ګلونه اوسه په خپل اوربل کې ایک دا بدا ګلونه راولېږي جانس مننه الانته درې ګلونه نور راولېږي ملګرو شر ډبل کوکلاو شي کنه مننه ثانک یو یو دوه کسان نور ملګرو بدل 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 کسان نه ولګي اندل ته بدا ډبل کولا وشي ثانک یو مننه مننه ملګرو ډبل کې پلی وکي خان ویلکم جمال خان ویلکم ڈبل کی پلے اوکے تھینک یو تھینک یو وعلیکم السلام شیر بہادر خیر مشکور دے ٹول ڈبل کی پلے اوکے مل فرید اللہ ڈیر مننا ڈبل کی پلے اوکے مل کرو ٹول ڈبل ٹیپ اوکے مل کرو چرتا یہ خبر کی ہے مجھے ټول ملګری ډبل ټیپ کوي لایو شیر کوي زد دا نصیبوم چرته خټکا ویلکم ټول ملګری ډبل ټیپ کوي لایو شیر کوي حسن زیب ویلکم زما خبرې ولی نه مانی دا ولی ته اوس نه په زیرو رالی دا ښکلي ښکلي د سوا کوي بالکل ټول ټول مخلوق ښکلی دی خو د سوا به یې بیا بل شم ښکلي نجي دا په دو کې په یک او په دو کې بیرې دا غټ شرمې مړه ګوره اټو چې قربان زمانه ولې خفه کېږي څه چل دی خپکی دو خبرې به نه کوي دلته ټول ډبل ټیپ کوي لایو شیر کوي ملګرو پختون یار اورګری ویلکم آو کنه ماشاءالله له ثوابې خو ډېر درانه پښتانه خلک دي ثانک یو خطک خطک ټول ډبل ټیپ کوي ملګرو ولې دې ځان لاس دړې کله په کلا را کېر دې دې ما ته وې
اه په کلاره کې نه بس کچا څه کول دا اوس ټیک ته کرے یا جی بس بنا خپل نه چی کرنو آو مانی پشمار صحیح ده کنه څه خبره نشته قربان او دا سکار وکړه چې دا چې څومره دی لیول دی لیول مطابق دی دلته پلی وکړه بته ولګي ایچ ان لو وعلیکم السلام الحمدلله استاذ پته لګي کنه چاته وایم تاته وایم تاته نه دی بل کسته وایم ملنگ ان اے ویلکم اختیار ہے ماشاء اللہ تو خوب یا دیر غٹ مینا والو غتی رہے تھینک یو خطک تھینک یو سعد اللہ ویلکم سونا وقت ہے وشو دچا ستاسو دلتا ټیک ټاک کې ها لامیاش نه پورا ملګرو پینځه ګولې نه راولي گئی درې کسان نور بدل بدل سګټ لري ځان لا وکړلا بس گزاره روانه ده تقریبا اندازه را ده نه کیږي دوه درې روپے ورې ټیکټلې سونا بدرے لگا نہ جی نہ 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 زغ هو غلی من زما خو دونه سوک سپورټرانم نشتره او نه دوم رکنه نو بس په دغه وجہ او جی ډرامه مې پرې خو دي دلته خو چې دی سپورټ خو نو بس بیا تا ته فائدہ کیږي چې سپورټ تی نه وینو بیا خو ته فائدہ نشته کنه کم دې نو ته یې نو کم دې السلام علیکم ورور ما ته وایي سو کا سو یل غواړې اوکې زه ته ما ته خاص سپورټ وکړې چې ما ته پته ده زمير صاحب خبره چې 3 لاکھ خو تیو پاس کړه تنن ګالې انټي افیشل ویلکم انام ویلکم وې زه يم ګیمو ګټ څنګه ګټم بیشکا بیشکا بالکل زچ په هر ځای کې نه سیما زما ان شاء الله او تل د خپل الله نه بس هم د امید دي ان شاء الله الله وما په هر قدم کامیاب وي ثانک یو انام ثانک یو فزر رحمان ویلکم لکه اوس مې پتاه ام ګیمونه بیلل شروع کړل نو کېدی شي چې زرا ټیک ټاک هم جوړه کما څنګه څنګه یو بل بیا وای ما هم ځان په بیللو کې را روان یم چې پتاه ام دا درې څلور ګیم بیلل جو کېدی شي ټیک ټاک نه چلا ما خو دې داسې په 500 پلس 0 هغه کې دی بیلل کنا په 300 په 200 کې چې دینو دې تم لاسو ګیم یاره زمير سه په پکار دیش دادا نس مال پا 4-5 هزار لیڈ مان دی گٹلے ونو بیا بستا پزلا کی دا خبر رازلا دا غشان اخلاق استعمال مانے نا تینک یو تاسو تم پته لري چې سلما سپورټران نشته دي انو خام خام اوس دا خبره کومه عزیز آشا څنګه چلې هغه صرف د الله سره خوان کوي که انسانان په ډیر ځان بدل را بدل کی کنه خو دا غوي سره نه خایي اپی بد ښکاری دا
دا سوچل دي. تکبر او غرور دا صرف د الله سره خوند کوي. انسانان د پیسې ځان نه ستړی کوي. هو يما درته ویل بار ملک ته مزنو او یو سرا لیږي په غم لړلي جوابونه یک خدای مت ویران لاړې فلکس پټان ویلکم او که خدای مې بلوستان خب مې ساتي او بیا د باران پشپران شینو او خو خاپونه دې زمين سي ته کمی دغه ټپي کوي او ته پکې خپکیږي او کنا او ی د جدای کا پرش پی دی ان ویلکم او ی د پر هرونو ن سندره جوړو ما لکه خدای ر مچای بی خو باسا ملګرو ټول ډبل ټیپ کو لایک نیر کې ملګرو ګوره چې سره ختلی دی او تک خو نه پورته کو خدلته دو مول خان دی تاویګر تاویګر تنو لکه سړی ځامن نه دوم رټه په تاسو غو نو کو سټ تمره څنګه کنه فلور ګول نه راولېږي ملګرو دري کسان نور ملګرو